Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, gran hewadwalo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah diu ki stool roo jula salamat to sege, sahe pajamo ki poto sege. Ukhtal me istas nun de usu habari sharikam, awdir muhimi di, awarek tasta behtar maulumada, chitir shpar askal rez de militi blubhari o kaptan, takirun pin de shpar kala, wakala shaw ha kaptan pa itsarama, the test team kaptan, the I cup, the shalawrizo, narewal jam, دی اورزنی د شلاوري د تروز دا پوری د نړیوال د نړی بهترین کپتان زیات مسابقې ګټلې دي د تاسو دعاګانو برکت او د لوبغاړو په مهنت برکت سره نن د خپل ژوند باندې غواړم چې ډیره مهمه پریکړه وکړم چې تاسو ځوانان ته نور هم فرصت او موقع ملاوسی نن نه بعد کېدای شي امکان لري سبا دې ما اخرنی لوبه د انټرنیشنل کرکټ سي استفاده حالانکه چونکه دا فیصله کول ډیر مشکل دی لوبغاړي لپاره ځکه چې لوبغاړي ډیر کوشش کوي ډیر هلې ځلې کې چې هغه ملي ټیم ته لاره پیدا کړي نو چې کله هغه کرکټ پرېږدي نو دا ډیره سخته پرېکړه په دې باندې صرف کرکټران پوهېږي هغه لوبغاړو نه ډېر زیاته مننه کوم چې ډېر زیات یې سپورټ کړی سینو لوبغاړو نه ډېر زیاته مننه کوم بالخصوص د خالق داد نوري نه کریم صادق نه ډېر زیات مننه کوم چې کرکټ ته راوسته یم ډېر زیات سپورټ کړی یم نورز منګل نه ډېر زیات مننه کوم هستی ګل عابد نه نور ډېر سینو لوبغاړي شاید ما نمونه هلته هېر شي ټول ډیر زیات مننه کوم چې همیشه سپورټ کړم او دینه ما ډیر زیات کړی کړی دي چې کله کپتان شوم هم دې سینیئر لوبغاړي سپورټ کړم دی هغه ټول کوچ نه ډیر مننه کوم دی ټول ادارې ډیر مننه کوم څنګه چې ادارې مشران دي شي ټول ډیر مننه کوم چې ډیر زیات سپورټ کړم مینوال ډیر زیات مننه کوم چې همیشه ډیر زیات په سختو حالاتو کې سپورټ کړم ډیر تشویق کړم هغه خلکو نم ډیر زیات مننه کوم چې همیشه نیوکه کړی دي نو هغه نه هم ډیر زیات مننه زکه کوم چې دا غوې نیوکه نو ما ډیر زده کړه کړې ده بیا چې کله نیوکه نه تر زده کړه نشي کولی نو نن دا پریکړه ډیره مشکله ده خو انشاءالله موږ به کوشش کوو همیش د افغانستان د کرکټ لپاره چې د افغانستان د کرکټ پرمختګ لپاره اوسني ځوانانو ته ډیر زیات او بهترین فرصت دی موږ چې کله کرکټ شروع کړی نه وسایل وو نه فیسلټي وو نه میدانونه هیڅ شی هم نه وو نو ماشاءالله د اوسني ځوانانو لپاره هر څه ډیر تیر دي موږ په ډیر سختو حالاتو په ډیر سخت شرایطو کې د کرکټ ډیر پاس مقام ته راوست نړۍ مو پیژندل شلاور جی کو په ټاپ 7 کیمرا وسته یو یوزنی کو ګری په نه لس نمبر کیمرا وسته مې ټیسټ لوب کې وره زه چې کله کپتان کې دم زه تاسو کې ساو کوم د خپل ځان حالانکه ما کپتان نه کور زه چې کپتانی ډیر غټ ریسپانسیبিলিটি ډیر غټ ځمواري نو چې کله زه هغه وخت اجرایو ری شفیق تنه زه چې کله زه کپتان کولم نو ما په ډیر زیات ما حالانکه کپتانی نه اکسپټ کوله نو خو په یو خبره مې اکسپټ کړه چې د هواد د پر د هواد د ولست لپاره نوال تما کپتانی ایکسپٹ کړ اول تما ځان سره یو تعهد وک یو عہد مې ځان سره وک چې ان شاء الله چې زبا شکل کپتانی پر زم بدس یو وخت کوس یو مقام کې زه لوبه پر زم چې هدان کې د افغانستان کرکټ ماده مقام دی لوړ مقام تر رسول الحمدلله هغه ورځ ده تاسو ګوري چې د افغانستان ټیم اوس نړۍ او تدیر متوجه ده او تو زور ده او ډیر زیات احترام ورته لري نو موږ همیشه هم دا کوشش کړای ده ډیر زیات مننه بیا هم تاسو ټول مینوال سره کوم چې تاسو موږ همیشه سپورټ کړی یو خبره ځاخره کې بیا ویل غواړم حالانکه زه په دې سوشل میډیا کې دومره ناراضم او نه دي ډیر د خبرو په طریقه پوهیږم زه چونګې د میدان سره په کرکټ پوهیږم د کرکټ پر مختګ پوهیږم چې څنګه باید د کرکټ پر مختګ وشي څنګه یو ټیم جوړ شي نو په دې کې ما بیا تجربه ډیره زیاته ده نو زه هغه افغانان ډیر زیات همت نه هیله ده چې همیش د خپل لوبډلې تشویق کوي خپل لوبډلې سپورټ کوي حالانکه کله چې میچ ویل شي نو دا یو خبره یاد ساتي څومره چې ولس خپي دی هغه نه ډیر زیات لوګ ډله خپي ځکه چې وایي سوزي یا غږ په کوم جوړ بلي نو په دغه وخت کې په داسې حالاتو کې باید تاسو خپل لوګ ډله تشویق کړي او تر شای او دغه چې وایي تاسو نور مګلی چې هغه راجیب کړي ځکه یو بلل وخت کې لوګ ډله ډیر زیات غورځي نو کدي وخت کې خو نه خسته څوک شاته په خبره کې نو هغه نورم غورځي نو کوشش کوي دا موږ تاسو اوس دنه باندې ما هم دا فریضه ده چې باید موږ لوګړه راځي کو چې کله خدای نه خاصه په خراب حالاتو کې باید موږ مکمل سپورټ کو نو بیا هم دې ټول مشران نه ټول نړۍ زیات مننه کوم دې ټول لس نړۍ زیات مننه کوم او که په دې شپارس کالو کې کې دې شي موږ ډېر مسابقې بللي غټلې مسابقې کې دې شي ډېر بللي غټلې نو ډېر کې دې شي ډېر خلک خپه شو دا خلک نه زبخنه غواړم زړه کوم نه نو بیا هم تاسو موږ هیله ده چې خپل لوګډره ټول لوبغاړي او ما خپل دعاګانو کې یا ساتي ډیر زیات مننه ومن الله توفیق